لسمه فيديو د ژبې بدلول ځینې وخت د انګلیسي ژبه سخته وي او شاید تاسو وغواړئ چې په خپله مورنۍ ژبه کې کروم وکاروئ کرسر د صفحې لاندې په کنټرول پنل ودروئ په کنټرول پنل کلیک وکړئ په سیټنګ کلیک وکړئ په ادوانس کلیک وکړئ په لانګویجز اند انپوټ کلیک وکړئ په لانګویجز اند انپوټ کلیک وکړئ په اډ لانګویج کلیک وکړئ دلته خورا ډېرې ژبې شته خپله ژبه پیدا کړئ او په چهارخانه شکل باندې کلیک وکړئ په اډ کلیک وکړئ اوس په درې ټکیو کلیک وکړئ په چهار کنجه کلیک وکړئ په ریسټارټ کلیک وکړئ یو ځل بیا لاګن شئ اوس وګورئ ژبه بدله شوې ده اوس ګوګل خلاص کړئ او یو کلمه ټایپ کړئ او انټر ته فشار ورکړئ په سیټنګ کلیک وکړئ په لانګویجز کلیک وکړئ دلته به خورا ډېرې ژبې وګورئ خپله مورنۍ ژبه پیدا کړئ په دایره کلیک وکړئ او بیا یې سیف کړئ اوکی کلیک کړئ اوس ګوګل ستاسو په مورنۍ ژبه لیکنه کړئ هر پاڼه په خپله ژبه ترجمه کولای شئ صرف په ترجمه لینک باندې کلیک وکړئ